Bismillahir Rahmanir Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasser Ali. Nan Bawayu lecture number 32 multiple inheritance. دینه مخکې په lecture number 31 کې مونږه multi level inheritance ویلې وو. multi level inheritance مونږ داسې ویلو چې کله د یو parent class نه مونږه child class derived کو یا د هغه child class نه مونږه بیا furtherly بل class derived کو دغه ته مونږ ویلی شو multi level inheritance. نن به وایو multiple inheritance. نه multiple inheritance څه ته وایي؟ A type of inheritance in which a derived class inherit multiple base classes is known as multiple inheritance. چې کله زموږ سره یو derived class د multiple base class سره multiple base class نه موږ derived کو دغه ته ویل کېږي multiple inheritance. یعنی چې کله زموږ سره یو derived class یو child class د multiple parent class نه موږ derived کو دغه ته ویل کېږي multiple inheritance. تاسو که د example ته وګورئ زموږ سره د class A بل زموږ سره د class B. دا class A او دا class B کله ته موږ base class وایو یا کله ته موږ parent class وایو نو ټو زموږ سره د څه شو parents شو. یو زموږ سره A شو بل B شو. د دې نه یو class derived شو هغه له موږ نوم ورکو C. یعنی د دې class چې کوم parents دي نو هغه دوه دي د derived class چې کوم parents دي او دلته کې زموږ سره دغه چې کوم child دی نو هغه 1 دی. دې ته ویل کېږي multiple inheritance. که تاسو را دې syntax وګورئ چې دا به کېږي څنګه نو د ټولو نه اول مونږه د class child class name واخلو. class خو زموږ سره کیورډ دی بیا child class واخلو. child class چې کوم name وي هغه ولیکو. بیا دې ځای کې مونږه څه ولیکو specifier ولیکو یعنی public اخلو protected اخلو private اخلو څنګه دا inherit کوو نو هغه به واخلو او بیا parent class 1 مخکې مونږ ویل چې زموږ سره به دوه parent class وي نو چې کوم 1 نمبر وي اول به هغه ولیکو. دې ځای کې بیا کامه ده د کامې نه بعد بیا x specifier بیا واخلو او دې ځای کې مونږ ولیکو parent class 2 د هغې نیم ولیکو. بیا دې ځای کې body of the class راشي. که تاسو دلته کې د example ته وګورئ نو class A زموږ سره یو parent class شو بیا د هغې body شوه. بیا class B زموږ سره بل parent class شو دا بیا د هغې body شوه. اوس دې ځای کې زموږ سره multiple inheritance شوی دی. ګورئ class C class کې ورلې C موږ څه واغستو د child class name واغستو. دا موږ څه کو publicly inherit کو. تاسو به دا syntax already مخکې په عام inheritance کې هم لیدلی وي او په دې پوهه یې. موږ دا څه کو publicly inherit کو د A نه هم او بیا کاما publicly موږ دا inherit کو د B نه هم. ټیک شو. او بیا body of the class نو body of the کوم class body of the C class مطلب کوم چې derived شوی د هغه class. اوس د دې پریکټیکل پروګرام نه راځو نو پروګرام ما لیکلی دی الریډي په وی اس کوډ کې چونکې که ما ستاسو د مخې لیکلی نو ټایم یې زیات اخیستو نو ما تیار لیکلی دی او زه به ایکسپلین کوم دا. د ټولو نه اول مونږه هیډر فایلز واغست کلاس A. کلاس A زموږ سره دې ځای کې دی parent class 1. دې ځای کې به زه په کمنټ کې ولیکم چې parent class 1 دا زموږ سره parent class 1 شو. دې کې مونږه ډیټا ممبر واغست پرایویټ ایکسس سپیسیفایر دی. ډیټا ممبرز پکې مونږ واغستو یو A. ټیک شو. دا یې پکې څه شیز واغست دې ته به هم زه لیکلو کوم دا زموږ سره شو ډیټا ممبر او په دې ته هم لیکلو کوم دا تاسو الریډي ویلي هم دي خو خیر بیا هم ورته زه ولیکم. دې ته مونږ وایو ایکسس سپیسیفایر. دا زموږ سره ایکسس سپیسیفایر دی. ها اوس دې ځای کې دا زموږ سره پبلک ایکسس سپیسیفایر دی او دا زموږ سره هم ایکسس سپیسیفایر دی خو پبلک دی او دلته کې دا لپاره پرایویټ دی. په دې ځای کې موږ یو واغستو ممبر فنکشن. دا هم څه واغستو ممبر فنکشن واغستو. ممبر فنکشن له موږ نیم ورکو n. ټیک شو. په دې کې دننه ما واغستو انټر a یو میسج په سکرین ډسپلی کو چې a د لپاره تاسو ویلیو انټر کړئ نو پسې n کې موږ هغه انټر کو. دې ځای کې موږ یو بل ممبر فنکشن واغستو هغې له موږ نیم ورکو آوټپوټ. د دې کار به دا وي چې کوم ویلیو وي د
A چې کوم ویلیو وي هغه مونږ ته په سکرین ډسپلی کی یعنی اوټپوټ راکړي که تاسو وګورئ دلته مونږ لیکلی اوټ دی پس اوټ کې مونږ ته ډسپلی کی چې د ویلیو اف A is په A کې چې کوم ویلیو مونږ انټر کړي په د انپوټ نه هغه مونږ ته په سکرین ډسپلی شي دې ځای کې زموږ سره کلاس parent class 1 دا کمپلیټ شو په دې ځای کې که زه ولیکم په کمنټ کې ستاسو د پوهې لپاره چې parent class 1 as close په دې ځای کې څه وشو parent class 1 دا کلوز شو او موږ ته پته د دې سټیټمنټ ټرمینیټر نه لګي اوس دې ځای کې زموږ سره موږ واغستو کلاس بی کدی لزل دلته کې نیم ورکم زه به سمپل دا کاپی کم بار بار لیکل ګرانیږي موږ ته نو زه به دلته کې راشم کنټرول پلس ډی وکم دا زموږ سره شو parent class 2 چې مخکې په ډیفینیشن کې موږ داسې ووی چې ملټیپل انهریټنس دی ته وایي چې کله زموږ سره ملټیپل پیرنٹ کلاس نه یو چایلډ کلاس ډیرایډ شي دغه ته موږ ویلی شو ملټیپل انهریټنس یو ملټیپل زموږ یو پیرنٹ کلاس 1 شو زموږ سره بل پیرنٹ کلاس 2 شو نو بی موږ کلاس نیم ورکو بی په دې کې هم موږ په دې ځای کې واغسته ایکس سپیسیفایر چونکې بار بار لیکل ته ضرورت نشته پرایویټ هم واغست بیا هم یو ډیټا ممبر واغست په هغې کې موږ څه واغست بیا پبلیک هم بل ایکس سپیسیفایر واغست او پبلیکلی موږ واغستو یو ممبر فنکشن نیم ورله ورکو انپوټ اوس د دې انپوټ او د دې ان چې کوم پر ا کلاس کې کوم ممبر فنکشن اغسته دی د دې بالکل سیم کار دی خو دې ځای کې چونکې نیم به موږ څه اخلو ډیفرنٹ اخلو دې ځای کې دا سیم کار دی خو نیم ولا ډیفرنٹ ورکو ځکه چې مخکې الریډي په ا کلاس کې دا یوز شوی دی سی اوټ کې دلته کې ما میسج په سکرین ډسپلی کو چې انټر بی بره په ا کلاس کې موږ ویلو چې انټر ا د ا لپاره ویلیو انټر کړئ چونکې هغه انټر شو نو اوس د بی لپاره انټر کو د بی لپاره په دې ځای کې موږ ویلیو انټر کو انپوټ ته یعنی د یوزر نه ډیټا واخلي اوس چونکې دې ځای کې په کلاس بی کې مونږه یو وایډ دې ځای کې هم ممبر فنکشن اغسته نیم ورکړل اوټپوټ چونکې دا بره هم مونږ اغسته نیم ورکړو په کلاس ا کې اوټ تاسو ته ښکاري دا خو صرف دلته نیم چینج شو کار فنکشن به یو شانتي کوي the value of b is the b چې کوم ویلیو وي هغه موږ په سکرین دې ځای کې ډسپلی شي اوس دې ځای کې زموږ سره دا کوم پیرنٹ کلاس 2 چې و نو هغه هم څه شو کلوز شو پیرنٹ کلاس 1 دلته دا به زه کاپی کوم په کنټرول پلس سی سره په دې ځای کې زموږ سره پیرنٹ کلاس 2 چې کوم هغه هم دا کلوز شو اوس دې ځای کې زموږ سره ملټیپل انهریټنس شوی دی په دې ځای کې څه چل شوی دی په دې ځای کې به زه هم لیکم ستاسو د پوهې لپاره ملټیپل انهریټنس شوی دی ملټیپل انهریټنس څنګه شو وګورئ دی خوا ګورئ د ټولو نه اول سینټکس موږ مخکې هم وایو کلاس چونکې کیورډ له خامخا به اخلو سی مې دې ځای کې واغست سی څه شي دی موږ چایلډ کلاس نیم د کوم کلاس چې موږ ډیرایډ کوو د هغې نیم دی او دا پول کولون یا چې ډبل ډاټ ته ویل کېږي دا موږ د انهریټنس لپاره یوز کوو په سی پلس پلس کې دا سی کلاس پبلیکلی ما ایکس سپیسیفایر دی protected هم اغستی شو پرایویټ هم اغستی شو خو دا ما پبلیکلی انهریټ کو د کلاس A نه سی کلاس ما پبلیکلی انهریټ کو د کلاس A نه بیا کام اوټ د کلاس B نه مې هم انهریټ کو د کلاس A نه هم انهریټ کو د کلاس B نه مې هم انهریټ کو په دې ځای کې وشو ملټیپل انهریټنس ټیک شو یعنی د دې خبرې مطلب دا شو چې د ټولو کلاسونو ډیټا ممبرز دا مطلب موږ اکسس کولای شو اوس د کلاس سی ځان لمانځه کې ایکس سپیسیفایر واغستو او ډیټا ممبر مې پاغي کې واغستو انټیجر سی او پبلک ایکس سپیسیفایر مې واغست او دلته کې ما واغستو وایډ ګیټ که تاسو خیال وو په کلاس بی کې ما دا اغسته وو اوټپوټ سوري انپوټ او په کلاس ا کې ما دا اغسته وو ان یعنی کار د درې وړو یو شان دی خو صرف دا ممبر فنکشن نیم هغه ډیفرنٹ دی اوس دې ځای کې موږ یو کار کړی دی اوس چې کله موږ د کلاس سی ابجیکټ کریټ کوو نو په کار دی چې موږ د
کلاس A ممبر ډیټا ممبر هغه هم کال کو او د کلاس B ډیټا ممبر موږ هم کال کو. چونکې چې کله موږ د کلاس C ډیټا ممبر واغستو نو موږ هغه ډایرکټ نشو کال کولی ځکه هغه سړي موږ پرایویټ اغستلی. پرایویټ موږ دا خبره کړې وه چې موږ انسایډ د کلاس اکسس کولی شو، اوټسایډ د کلاس نشو اکسس کولی. د دې وجې نه موږ یو عمل کوو هغه سره په دې فنکشن کې ممبر فنکشن کې ګیټ ممبر په دې ګیټ کې په دې کې دننه که تاسو وګورئ دلته کې ما واغستو A زموږ څه د هغه کلاس فاست نیم دی د اولني کلاس A. بیا سکوپ ریزولوشن اپریټر بیا مې واغستو N، یعنی که چېرته کې موږ د دې کلاس C مونږه ابجیکټ کریټ کو نو د ټولو نه اول چې مونږ کله ګیټ فنکشن کال کو نو په ګیټ فنکشن کې به دا راځي A کلاس ته. په A کلاس کې به دی ګوري N فنکشن، N ممبر فنکشن به ګوري اول به دا کال کیږي. څه مطلب چې کله مونږ د دې کلاس ابجیکټ کریټ کو او هغه مونږ کال کو نو دا به راځي دلته کې A کلاس ته. په A کلاس کې به N ممبر فنکشن ګوري او هغه به کال کیږي اول. ٹھیک شو. دغه شان بیا B کلاس ته ځي. B کلاس انپوټ چې مونږ کوم ممبر فنکشن اغستی نو هغه به کال کیږي. دا مونږ ډایرکټ نشو اکسس کولی. دلته کې مونږ خامخا سکوپ ریزولوشن اخلو د دې په ذریعه سره مونږ دا څه کو کال کو. ګیټ فنکشن به کال کوو خو په هغې کې دننه مونږ بیا دا اغستی دي. دا به وروستو خیر چې کله ابجیکټ کریټ کو ایکسپلین به کوو. دې ځای کې مونږ واغسته بیا سی اوټ د سی دپاره مونږ هم ویلیو څه کړه انټر کړه او دې ځای کې مونږ بیا یو ممبر فنکشن واغست وایډ شو څنګه چې مونږ اخوا اغستی دي اوټپوټ اوټ هم اغستی په کلاس A کې، په کلاس B کې مونږ اغستی اوټپوټ او دلته کې مونږ واغستو شو. د ټولو کار یو شان دی خو اوس دې ځای کې به فرق صرف دومره وي چې مونږ به د مونږ چې کوم اوټ او اوټپوټ په کلاس A او کلاس B کې اغستی نو چې کله مونږ د دې کلاس ابجیکټ کریټ کو څنګه چې په انپوټ کې خبره وکړه همدا شان سیم خبره دلته کې هم ده چې کله موږ د دې کلاس ابجیکټ کریټ کړو موږ ډایرکټلی نشو اکسس کولی نو موږ څه وکړو دې ځای کې ما واغسته کلاس A نیم بیا سکوپ ریزولوشن بیا اوټ، دغه شان د کلاس B نیم بیا سکوپ ریزولوشن اپریټر بیا اوټپوټ. اوس د ویلیو اف C as د C چې کوم ویلیو هغه هم په سکرین موږ ته ډسپلی شي. اوس مین فنکشن ما واغست په دې ځای کې تاسو وګورئ د C چایلډ کلاس چې کوم زموږ سره ملټیپل انهریټنس شوی او د هغې ما واغست یو ابجیکټ مې څه په دې ځای کې کریټ کو. چې کله ابجیکټ ما کریټ کوم دا به اوس کال کوم ابجیکټ نو چې کله ما obj ډاټ ګیټ فنکشن څنګه کال کو دې ځای کې نو ګیټ فنکشن ډایرکټ پر راشي دلته کې ګیټ فنکشن ته ګیټ فنکشن چېرته دی کلاس C. په کلاس C کې ګیټ فنکشن دا دی. اوس دا ممبر فنکشن چې کله دې ځای ته زموږ کنټرول راغی نو دلته به راشي په دې ځای کې به دا چیک کړي چې دا خو تللی A کلاس ته، دلته به راشي خبره A کلاس ته. په A کلاس کې به اوس دی ګوري څه شیز به ګوري دی N. که تاسو وګورئ په A کلاس کې به دی ګوري N ممبر فنکشن. N ممبر فنکشن په A کلاس کې که تاسو خیال وي دا یو دی. په دې ځای کې به زموږ نه وغواړي چې انټر A د A لپاره به ویلیو موږ انټر کوو دې ځای کې په A کې سټور شي. دغه شانته کې بیا به راشي دې ځای کې کلاس B ته کنټرول په کلاس B کې به دلته کې انپوټ فنکشن ممبر فنکشن وګورئ نو کلاس B ته به زه راشم. په کلاس B کې زموږ سره انپوټ ممبر فنکشن هغه دا دی تاسو ته به ښکاري چې وایي انټر B د B لپاره به ویلیو انټر کو او په B کې سټور شي. بیا به کنټرول راشي دې ځای کې دې ځای ته به وروستو راشي. ټیک ده. او به وایي موږ ته چې انټر C د C لپاره اوس ویلیو انټر کوي نو د C لپاره به زه ویلیو څه کوم انټر کوم دا موږ ډایرکټ هغه اکسس کولی شو ځکه چې موږ انسایډ د کلاس په C کلاس کې موږ لګیا یو دغه کلاس ابجیکټ کریټ کړلی. همدغه شانتې که موږ دلته کې راشو دغه یو ګیټ فنکشن دا به کمپلیټلی څه شي ایکزیکیوټ شي. اوس دې ځای کې موږ دغه چې کومه انټري موږ وکړه کومه ډیټا موږ د یوزر نه واغسته نو هغه په سکرین ډسپلی کوو. د هغې لپاره موږ د C کلاس کې یو ممبر فنکشن اغستی او نیم ورکړلی شو نو د ابجیکټ په ذریعې سره موږ هغه کال کوو obj ډاټ شو فنکشن. دلته به خبره راشي شو فنکشن ته. شو فنکشن زموږ سره دا یو دی په شو ممبر فنکشن کې دلته کې راشي خبره A ته څنګه چې مخکې ما ووي په A کلاس کې به وکتلی شي اوټ ممبر فنکشن. دلته کې به راشي A کلاس ته په A کلاس کې به اوټ ممبر فنکشن زموږ سره دا یو دی. موږ ته به ووایي چې د ویلیو اف A از A د A ویلیو موږ ته په سکرین ډسپلی شي. دغه شان دې ځای کې موږ ته بیا
بي کلاس ته لاړ شي کنټرول او په بي کلاس کې موږ ته په سکرین ډسپلی شي د اوټپوټ ممبر فنکشن چې کوم میسج موږ اغستی و که تاسو وګورئ دلته کې موږ اغستی د ویلیو اف بي ایز بي د بي ویلیو په سکرین ډسپلی شي او دغه شان چې کله ګیټ فنکشن موږ کال کو نو دلته کې به راشي ګیټ فنکشن زموږ سره سوري شو فنکشن دې ځای کې زموږ سره دی په موږ ته به وایي چې د ویلیو اف سی ایز سی راځو دا کمپایل کوو رن کوئ the value enter a لپاره ما value enter کړل for example 10 b لپاره به زه enter کوم 20 c لپاره به زه enter کوم 30 دې موږ ته وایي چې the value of a is 10 the value of b is 20 the value of c is 30 نو ډیر زیات سمپل پروګرام دی داسې ګران څه پکې نشته که بیا هم چاته ګران وي نو بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک کړئ چینل ورسره سبسکرایب کړئ نن پورې همدومره کافي دی د الله په امان